مخ کې ډیره خراب وو، نه په وړه خطه شو، نه په زنانه خطه شو، ډیر تکلیف وو. دا شاهد خان پترو د محمد علی او د فضل حکیم پترو موږ ته دا کارو شو، موږ د دوی غټ شکر گزار یو. الله پاک رحم دې احسان دې، چې الله پاک موږ ته د الله د فضل حکیم صاحب چې کوم دې په ذریعہ جوړ کړو، موږ دا غن ډیر زیات شکر گزار یو. مخ کې ډیره ورانه تاسو لیدې شي، کته په دې رشکه کې راځي بیخي خراب وو. رشکه په موږ نشور واسته، هغه وی لوګه د مار شي اکسل مات شو، نو تاسو به زموږ وس خو الحمدلله د الله روانه موږ ډیر زیات خوشاله وو. خراب شہر مدانی خبر نہ کوئی ٹھیک ہے، خون پیسے گھر کا بھی خلط ہے.